وخت بخیر او ستړي مشئ د CCNA مکملې برنامې ته ښه راغلاست. زه عادل سادات یم او تاسو فلحال د TekGenie یوټیوب چینل تعقیبوئ. په تېره درس کې موږ تاسې د بیک اپ اینډ رسټور په تیوري باندې غږېدلي یو. نن راځو موږ تاسې د هماغې تیوري په پراکټیکل لاب باندې غږېږو. بیک اپ اینډ رسټور د دې لپاره استعمالیږي چې څنګه کولی شو د یو راوټر IOS یا د یو راوټر اپریشن بیک اپ واخلو او ریسټور د دې په استعمالیږي که چیرته زموږ یو ډیټا لوز شوي وي هغه څنګه کولی شو ریسټور کړو. دا ډېر مهم دی. شاید چې زموږ ستاسې راوټر IOS یا زموږ ستاسې راوټر کریش شي، خراب شي، هیک شي، نو د دې لپاره الریډي باید زموږ ستاسې د راوټر کې بیک اپ ووسي. صحیح ده؟ نو د دې لپاره موږ او تاسې باید په دې باندې نن کار وکړو. نو مخکې له دې نه چې زموږ ستاسې د ویډیو تعقیبوئ کوشش وکړئ چې زموږ د ویډیو یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، لایک پرې وکړئ، کامنټ هم پرېږدئ، کومه پوښتنه لرئ کولی په کامنټ کې پرېږدئ. ورځو د بیک اپ اینډ رسټور لپاره ما تاسو ته ویلو چې TFTP ټریول فایل ټرانسفر پروټوکول کاروو او هغه پروټوکول موږ په دې سرور باندې رن کوو. د دې څخه TFTP سرور جوړوو. تاسو به راشئ په TFTP سرور باندې به کلیک وکړئ، دلته به کلیک وکړئ او دا به آف وي. تاسو به دا آن کړئ. کوم فایل نه دا به تاسو ریموو کړئ او را به شو سرور لا البته R1 لا. زه به راشم او په دې باندې به زه لومړی د دې څه شی وګورم، فلیش به وګورم. صحیح ده؟ او دلته موږ سره د دې راوټر یو IOS دی یا فایل دی. صحیح ده؟ نیم سټیټس. صحیح ده؟ دا به زه کاپي کړم چې دا زما وروسته په کارېږي. دا د دې راوټر IOS دی. صحیح ده؟ چې د دې IOS ایکسټنشن T1.bin دی. .bin د دې Cisco IOS عموما ایکسټنشن دی. زه به راشم ورته وایم چې کاپي فلیش TFTP له هغې نه وروسته سورس فایل کوم یو دی؟ دا یو دی. دا به زه پیسټ کړم. صحیح ده؟ انټر مې کړه. اوس ماته وي ادرس نیم آف د ریموټ هوس. د ریموټ هوس یا د سرور ادرس راکړه 10.0.0.0.2. دا هم ما ورکړه. ما ته وایي دلته وګوره چې د دې آیا ریموټ هوس IP ادرس دا دی او که نه؟ او دا دی. زه به راشم ما ته وایي د دغې څه شی راکړه، فایل نیم راله راکړه، ډیسټینیشن فایل نیم ماله راکړه. صحیح ده؟ چې د دې سرور له ته کوم فایل نیم ورکړې. نو زه به هر یو تاسو وله ورکولی شئ، خو زه به وله ورکړم T1.bin. صحیح ده؟ دا ما وله ورکړ. اوس دا څنګه کیږي؟ د دې بیک اپ اخیستل کیږي. په ریل ډیوایسز کې به دا تاسو نه تقریبا 3-4 ساعته ونیسي، خو دې ځای کې تاسو ته 4 سکنډه وخت یې ونیو او دومره بایټه ډیټا څنګه شوه؟ بیک اپ شوه. اوس زه راځم په بیک اپ باندې ښه پوه شوئ. اوس زه راځم او ورته وایم چې دغه ډیټا زه بیرته ډیلیټ کوم. صحیح ده؟ زه ورته یم ډیلیټ فلاش او له هغې نه وروسته کوم فایل نیم وله ورکوم؟ همدغه کوم چې مخکې موږ تاسو ته یادونه وکړه. صحیح ده؟ ډیلیټ فلاش او خاص فیسټ. صحیح ده؟ کله چې دا ما انټر کړم نو دلته ستونزه ولې رامنځته کیږي؟ ځکه چې زه باید دا ونه لیکم، انټر کړم، ما نه دلته خپله غواړي. صحیح ده؟ دا ما انټر کړه. ډیسټینیشن فایل موږ سره څه شی دی؟ دا یو دی. دلته ما ته وایي چې آیا ته کنفرم یې چې دا ډیلیټ کړي؟ زه ورته یم یس. کله چې مې دا ولیکل یو ریلوډ به تاسو څنګه کړئ؟ پسې واخلئ ریلوډ. صحیح ده؟ ریلوډ به پسې واخلئ، پروسس ریلوډ ویت یس. نو دلته لاړه هغه ډیټا څنګه شوه؟ ټوله لوز شوه. صحیح ده؟ او دلته وایي چې راغی روم له راغی. صحیح ده؟ روم هارډویر له راغی او په دې ځای کې به اوس تاسو ګورئ دغه ډیټا دلته د فایلونه د انټرفیسونه هم څنګه شو؟ آف شو. په دې ځای کې به تاسو اوس داسې چل وکړئ چې بیرته د دې لا تیر IOS د رسټور لپاره به تاسو یو کمانډ پریس کړئ. صحیح ده؟ هغه کمانډ دی TFTP او بل چې دی هغه DNLD. صحیح ده؟ TFTP DNLD. دا چې دی پریس که تا ته وایي ته مسټ باید دا څنګه کړې؟ دا معلومات دلته څنګه کړې؟ اساین کړئ. نو دا کیس سینسیټیو دی، دا باید تاسو په غټو حروفو کې ورکړئ. IP ادرس له هغې نه وروسته ادرس. صحیح ده؟ ادرس او له مساوي به شي. ګورئ دې کې فکر کوئ که غلط شوی بیا تاسو لپاره دا څنګه دی؟ ایرر دی. او همدارنګه IP او له هغې نه وروسته انډرسکور
subnet underscore او mask صحیح ده mask equal to 255.0.0.0 لا هغې نه وروسته default gateway default صحیح ده underscore underscore او لا هغې نه وروسته به تاسو چې ورکړئ gateway او equal to دلته چې موږ سره ګیټوی نشته نو تاسو کولی شئ چې فقط یوه ګیټوی وله ورکړئ صحیح ده له هغې نه وروسته به تاسو د TFTP سرور IP ورکړئ نو زه ورته لیکم TFTP underscore server equal to 10.0.0.0.2 له هغې نه وروسته به تاسو د هماغه فایل نوم ورکړئ صحیح ده د فایل نیم to fetch کوم فایل چې موږ د ډیسټینیشن فایل ثبت کړی صحیح ده چې هغه موږ سره m4.bin فکر کوم صحیح ده m4.t1.bin صحیح ده t1.bin موږ سره صحیح ده نو زه به اوس ورته ولرکم چې TFTP underscore له هغې نه وروسته به تاسو سرور ورکړئ فایل به البته ورکړئ صحیح ده فایل equal to t1.bin صحیح ده او دا ما انټر که نو دلته به بیا تاسو ورکئ چې دا سرور نوم مو هم ورکه تاسو به ورته ولیکئ چې البته د فایل نوم مو هم ورکه نو تاسو به ساده شکل ورته ولیکئ د اینې دیزې کې TFTP DNLD نو او بیا له هغې نه وروسته تاسو نه کنفرمیشن غواړئ وای به په وړوکي حرف کې ورته ولیکئ ښه نو دا موږ تاسو سره د نن ورځې لیکچر چې ما عادل سادات تاسو ته وړاندې کړ د بیک اپ اینډ ریسټور لیکچر په راتلونکي لیکچر کې به انشاءالله موږ تاسو د IP ورژن 6 په تیوري باندې غږیږو او د هغې په شارټ انټروډکشن باندې به انشاءالله غږیږو په راوټینګ کې انشاءالله ډېر څه کور کړی او یو څه اندازه پاتې دي هغه به انشاءالله هم کور کوو نو نن موږ تاسې په بیک اپ اینډ ریسټور باندې وغږېدو ومو ویل چې څنګه کولی شو چې بیک اپ اینډ ریسټور کور کړو او څنګه کولی شو دا کنفیګر کړو او دا ولې مهم دی نو انشاءالله موږ دغه کورس په ډېر ښه شکل باندې کور کړو تر پای پورې هغه څه موږ په دې کورس کې کور کړه چې کوم د CCNA 200-301 ایگزام ټاپک لیست کې و کولی شئ له دې کورس تعقیب څخه وروسته تاسو دغه امتحان په ښه شکل باندې ورکړئ او پکې پاس شئ خو تاسو ته زه یوازې دا کورس نه ریکمنډ کوم کولی شئ چې تاسو نور کورسونه هم ورسره تعقیب کړئ او دغه امتحان په ښه شکل باندې ورکړئ نو دا اوس موږ ستاسې د نن ورځې د بیک اپ اینډ ریسټور لیکچر چې ما عادل سادات تاسو ته وړاندې کړ کوشش وکړئ چې زموږ د یوټیوب چینل د سره سبسکرایب کړئ لایک پرې وکړئ کمنټ پرېږدئ او همدارنګه کومه پوښتنه ګروېږنه او نظر تاسو د دې ټول کورس په هکله لرئ چې تقریبا 50 ویډیوز دي نو کولی شي په کمنټ کې راته پرېږدئ ووایئ چې په نیکسټ کورس کې په راتلونکي کې موږ باید د دغې راوټینګ د خلاصېدو څخه وروسته او همدارنګه د وایرلیس نټورک څخه وروسته موږ څه کور کړو نو همدا زموږ تاسو باندې حق دی چې کمنټ پرېږدئ په دې سره به زموږ ویډیو هم یو څه بوسټ شي او همدارنګه لایک وکړئ او ویډیو تر پایه پورې په یوټیوب چینل باندې وګورئ په راتلونکي لیکچر کې چې زه عادل سادات له تاسو سره حاضرېږم تر هغې مې په لایزر لب سپارم په دعاګانو کې مو تل یاد ساتئ الله حافظ